نظم ناروغ مور د امیر سالار یو نظم ټولم کتون کو د ډالۍ هغه په خپل ناروغ مور باندې لیکلې ده غواړم چې تاسو سره شریک کمه غواړم بتاله دعاګانې موري غواړم بتاله دعاګانې موري الله دې خکړه زما ګرانې موري غواړم بتاله دعاګانې موري الله دې خکړه زما ګرانې موري پتا قرار خو خوږ زړګی دې زما پتا قرار خو خوږ زړګی دې زما پتا خو ژوند سپرلې سپرلې دې زما ته خو زمونږ د کور رڼای موري ته خو زمونږ د کور رڼای موري ته مو ژوندون یې ته مې سایې موري ارمان مستا د روغ صحت دې موري ارمان مستا د روغ صحت دې موري زمونږ خو کور پتا جنت دې موري مور جانې خدای دې تل آباد لرا مور جانې خدای دې تل آباد لرا مور جانې خدای دې رات خاده لرا ستا محبت می عبادت ته موري ستا محبت می عبادت ته موري ستا د پخو لاندې جنت ته موري ستا محبت می عبادت ته موري ستا د پخو لاندې جنت ته موري د ژوند خکولا د ژوند نغمه موري د ژوند خکولا د ژوند نغمه موري د دعاګانو سرچینه موري د ژوند خکولا د ژوند نغمه موري د دعاګانو سرچینه موري الله دې نکړي چې په شاشه رانا الله دې نکړي چې په شاشه رانا الله دې نکړي چې جدا شه رانا بغیر لتان از نیمګړې ما بغیر لتان از نیمګړې ما موري مور پډېر سدي په هکړې ما بغیر لتان از نیمګړې ما مور پډېر سدي په هکړې ما داته چنی زبس کوما داته چنی زبس کوما وزغه سوچ هر لحظه کوما خویندی اورونه می خفه دی موری هر و خلاتا پا سجده دی موری کور که رنا دا مخابت غواری کور که رنا دا مخابت غواری تالا دا خدای روخ سیاد غواری چی بیا پا کور که مرانا جوڑه شی چی بیا پا کور که مرانا جوڑه شی خوگه دا مینی مشغولا جوڑه شی ها خندای پا مخ نخ کاریگی بابا می هم هر وقت خپخ کاریگی لیدل نشم داسی تا موری لیدل نشم داسی تا موری اللہ دی روغ کڑا زما موری پڑیر بدحال کیفیت کی اما پڑیر بدحال کیفیت کی اما امیر پریوت عزیت کی اما امیر پریوت عزیت کی